مالا شابي غور راك ويوزيبو على يكنا وزيبو على يكنا مادا بي غور بزلو خل من مدرسو على تشاندو على ويا زو وزيبا خوريم زو تشاندو على يم زو بطو كلو مولا شبه زو بخار سروايم ما سار ناشتاكي اندر پراتا نلا خوالي زو بوزيبو مولا شبه بوختونا نن کزه ستا مخې ته ولاړ یم ما قرآن زده کړې ما حدیث زده کړې ما فقه زده کړې ما خیرات زده کړې ما دلیر زده کړې ما بهادر زده کړې ها زه په وظیفو ملا یم زه په ټکړو ملا شوی یم تا ماله پیغور راکړه چې ټکړو والی وظیفو والی ما هغه وخت هم چاته خیرې نه دي کړې چا ماته وظیفه خور ویلي او ما پخپله چاته جواب هم نه دي کړې ما وظیفه را غونډه کړې جامع محمدیه کې ما د شیخ صاحب په مدرسه کې وظیفه را غونډه کړې ده زه په ټکړو ملا شوی یم زه د مسلمان د پښتون دروازې ته ولاړ ما دروازه ټکورې ده ما هغه وخت هم دعا کړې وه تاسو خدای وظیفه را وړې زه قرآن زده کوم ما له وظیفه را وړې زه حدیث زده کوم په مدرسه کې ما له وظیفه را وړې زه د الله کلام زده کوم زه د پیغمبر سنت زده کوم زه د خاتم الانبیا حدیث زده کوم تاسو خدای وبخښه زه وظیفه غواړم ما له وظیفه راکړې چا ټکړه راکړه چا سړه راکړه چا د خپل کور مخې ته دیکه راکړه